نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک سلسلہ شروع ہوا. ہجرت نہ پس پا سلورم ہجرے دا سفر پمیاش کے یو ڈیرا عظیم واقعہ پہ خشوے رچے د صحابو سره یو ډیر لوی ظلم شوی دی. او واقع داسې و چې مکې ته نږدې یو علاقه ده د غطفانیانو قبایلي خلک پکې اوسېدل. د هغې یو مشر سړی ابو برا مدینه شریفه تراغه او نبی علیہ السلام له سره تحفه تحائف او ډالۍ راوړې. حضور پاک داغه چې حالات او توقت نو هغه تحفه ته قبول نه کړه او دعوت ورکړه د اسلام چې ته مسلمان شې ایمان راوړه بیا به دې مونږ دا تحفه قبول کړو. هغه ورته په جواب کې وی ابو برا چې زه خو ایمان نه راوړم خو یو مشوره دله در کومه او هغه دا چې که تا ما له څه صحابه راکړل خپل ملګري چې زه خپل قوم ته بوزم او زما قوم ته هغوی د اسلام دعوت ورکي نو ممکن ده چې زما ټول قوم خدای مسلمانان کی او که زه اوس اسلام قبول کم او بیا لال شمن او بیا به زما قوم وی چې دا تا مسلات کړی دی او مسلمانانو سره سمجوته دی کړی دا بیا به زما خبره ونه مني. او که تاسو کسان را کړل او هغه کسانو هلته دعوت ورکړ تبلیغ د اسلام یې وکړ هلته به زه بیا مسلمان شم. اواز به وکړم چې خلکا راځی دا خلک رښتونی دی او دا پیغمبر هم رښتونی دی زم ایمان روڑم او تاسم ایمان روڑے نو اغا با بیاڑی را فیدہ بای زمان طول قوم با مسلمانا نشی. نبی علیہ السلام ورطاو فرمائل چی زمان ستا پا قوم یقین نشتا اسے نا چی زمان مرگری در کم او ما سر چرتستا قوم سازشو کیا او دا مرگری را لمڑنے کی دور تبی چی دا قوم مشر زمان روارے دے بل سوکنے دے او زیزی مواری پیس فکر چونکے دادا خپل قوم دادی قوم خپل نم بنو عامرو او غطفان دیر الوی علاقه دا او دیکی دیر غٹ غٹ بدماشان باو سیدل زی پدی والو والو کلیو او والی والی قبیلے وی او دیر سخت خلقو پلارا چی با قافلیت دی شکی بے کولی قافلے بے لٹ کولی اجرتی قاتلانو خلقو چی با کلم پا کریسو جنگ لبوتل دا دین بے بوتلل نو چی کم غٹ کلی پا کیو بنو سلیم و رعل و زخوان دا دغل تکی والا والا غٹ غٹ کلیو وڑی وڑی قبیلے و غٹ غٹ کلیو نو دا دید دا قوم مشر دا دروارو عامر ابن توفیل دی ورته وی چې زمار واره د کلی مشر دی او زیزی مواره مس فکر چې ونه کې نو حضور پاک ولا او یا کسان قاریان ورکړل داسې مبارک خلق یې ور سره کړل فراغوینا مبارک نور څوک نو ولې په دغه وخت کې یو خود قرآن شریف حافظان او قاریان دویم دو چې د صفی د پیغمبر علیه السلام د صفی د مدرسې طالبانو دا حضور پاک دا بے قرآن زدکو او احادیث مبارکہ بے زدکول او دریم دو چی درواز بے روجی نیولے دا شپے بے منزو نکول او سلورم ڈیوٹی داوا چی درواز سر دا روجی بتلل سحرات او زنگل تا نو خشاکو نو بے راون رو نو مازیگر ما خام بے غف مدینہ کے خرس کرل نو چی کم پیسی بے اگٹلے نو پاغی بے دا حضور پاک دا صفی طالبان اللہ دا ڈوڑے موڑے بندو بس کاؤ چی چا با کار قصب نشو کولے
اگر غریبانان طالبان دا حضور پاک صحابو اغیلا بے ڈوڑے او دا ترکارے مرکارے انتظام کو نو گو او بیا بے دا شپی سے لک خوبو کو ٹول شپا با لگی او قرآن بیز دا کو او دا پیغمبر علیہ السلام حدیث بے یادول او منزل بے کو دا سے مبارک خلق غریبانان جزانان دا چار خور وو دا مدینہ کے او سوک دا بارنا مہاجر را غلیو او پدا صفہ کے دے رہو نو دیر پاک خلق ہوا سم صحابہ پاک خلق دے خدا پکے دیر ناشنا قاریان دیندار او صالحان او یا کسان و سر حضور پاک اولے گل دے ابو بر را سر وی ذالک گوری دی موار بیتے وی بیغم و سسیب کہ دوی سنگراشی و زمان قوم تا دعوت ورکی نو زبا اغا وقت سر علیہ السلام چگو ہم زمان قوم بم خدای مسلمانان کی نو نبی علیہ السلام خود پدی باندے حرسو چی خدای پاک دا کافر مسلمانان کی دی چی سنگلال دا او یا کسان نو دوی یو زیکی دیو گنڈے شاتا دیرشو یو صحابیو حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ عنہ اغل پیغمبر علیہ السلام یو ختم ور کرے وی دا دا قوم چی کم مشر دے در وارا عامر بن توفیل اغل بنا ما دا ختم ور کے کہ خدای دا مشر مسلمان کا ٹول کار بسمشی دی یو سو کسان لارل دی نور مسلمانانو تے وی تاسو دل تکینے او دا دا حضور پاک دا خط ورم دا قوم دے مشر لا کہ خدای غا مسلمان کو نو تاسو بیارا دے او کہ چرت غا مسلمان نشو او زی چتا ملکلم نو تاسو خوبا بچ شای کن بیلی رخب دا کم استاد چی او پس راغلی ابو بردا و سرش لان ویروارا دا یو سو خلق راغلی دا مدینین او دا جوی چی کم مشر دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اغی یو خطی روڑی دی ستا پنم دا خطو گورا خطے قد خط کے وطا حضور پاک لے گلے یہ تو مسلمان شاہ دے اسلام و دے ایمان دعوت ترکوں اللہ با کامیابی در کی او دری بوتان او دری سیزون عبادت پرے رہ دیا و اللہ عبادت ہو کی آگے چی خط و قد بس بلوشو او یو سلی تے اشارہ و رکلا وی وہ آدھا سلی پتورا پنیزا بلکہ دا مخ کنے وطا سلی تیار کینے ہو لے اگر تب پتا ہوا سازشو بس اغا کافر نیزو چت اکلا دا حرام رضی اللہ عنہ کو لگیا دے سر خبر اترے کئی اغا نیزو چت اکلا دا صحابی پی ہو او چی دا شان پا نیزو ہو دمر سخت ہو چی دا نیزی اغا اس پا نتی دی سینے تبار روا تا وینا تے او بیدا دے صحابی ہو چلو کا دا اغا وینا چی تے بے گی اغا لاس کدا سے روازشت او پا دے مخیو نستا او وینه راواغشت او پدی مخی ونستا او فست و رب الکعبه زما د پرب د کعبه قسمی چې د کامیاب شو د کامیاب شو ولی ځکه مسلمان چې ملشی او په جهاد کې مل شو شهید وته وای بیا د کافر مقابله کې مل شو شهید وته وای او د شهید خدا خدای په دې ډېر لوی مقام دی صحابه خو به غوښتل خدای نه شهادت اغیب وی دمر پلر لارا چی جنت تزو نو پلر نا بلار شو کنا منز بکو رو جی بکو او سیبا نناراو نبزان ساتو دا خودیر اگد مزل دے راش پلندو کی بورشو او مقابلے چا سور دو دمارونو مقابلے دا اللہ و دا رسول دیر دشمنانو سرا دکا دا خلقو چی دا حضور پاک سخت دشمنانو او دا اللہ دا دین دشمنانو بت پرستو بتانو تب سجدے کولے مشرکان وینے پا دے مخ باندیو شندلو چلے کلے رفستو و رب الکعبہ زما دے پرب دا کعبے کے دا کامیاب شو کافر حیران دے چی سری مری دا خو ناکامی دا او دیو ایزا کامیاب شو دے کسے چلشتا بس اگر وارا و تاوی چه اگر ترار وارا تاوی که دا خود زیادتی ہو که دا خود ظلم ہو که اگر وی نا ظلم میں نده کلی قوم تاوی را پاس ہے او چه دسر نور کم مسلمانان دی چه اغم ملکو قوم و تاوی دی تره و تاوی چه نا بلکل بدا ما یو قسم نا پاس ہے
داغی وجہ دادا کہ ما دا دوی دا مشر سرا پا مدینہ کے عہد کرے دے وعدہ میں کرے دو زی زامنی زی مواری اغشتے دا نو زما امن تب نقصان نرسوے دارواری وی خچے دا قوم را سرا نپرے دے تگو را جز سکم زر لال پا اسطور شو گیر چا پیرا قبائل را غنکل او اغا او یو کسو مسلمانانو پسے لالا سکم او یا کسانو او اغا تر شیدان یو پکی پرے نخو صرف یو دو کسا پکی غریبانان بچ پاتی شو اگی دغی وقت کی سارو لگایا لتلی گایا روڑلا اگوی چی اولی دل مرگر و تویل کسا لانجا پیخا دا وی سنگا وی دا قارغان او دا مارغان تاویگی را تاویگی دی قارغان او مارغان او نمالومی گی جی دا مون مرگر و سرس دوکا او زیادی شوی دی ملک اب شکیان شو چرال دا سکم دو درے کم او یا کسان صاحب کرام ٹول پا میدان کے شہیدان پرت وینو کے لت پت پرت خدا پاک دس ظلم شو بس آگا یا ہوئے چھ زخم ورزم پہ پرے دمانا بس دا شہیدان شو زر ام پکی شہید شم کہ یو میں پکی ملک او دو کافران میں ملک سخو باو کم کنا بہر کیف اگر کہ اگر یوم غریب شہید شو اگر یو پکی جم دے پاتے شو ادا سی جم دے پاتے شو چے اگا دا غد قوم مشرے وے چے ما یو منخ تکڑے وچے عمرائی بازاد ہو نو علکہ ادھر اگر دلے سر اخرا ویزتا میں پکی ازاد کرے اور یو کس پکی غریب بل چتا بچ پاتے شو زخمیانو کیو اگر پی گمان دا کرو چے دا مل دے حالانکہ اگر بیا رستو پہوش کر آگے جم دے پاتے شو دا او یا کسان چھے کم فقراء مسلمانانو جامع بینوے احادیث کی رازی دا غریبانانو با جامع نوے لنگ بے او کمیس بینو او کدا کمیس بدے بے سادر تاو کرو ناغی تاو ہم گھٹے گھٹے ٹوٹے لگے دلے او دا غدا حضور پاک دا جمعت طالبانو قرآن دکاو حدیث دکاو او دا روز روجی او دا شپے دا اللہ عبادت او تلاوتو نکوا او دا غد زنگل نخشاک بے روڑو پاگے وے دا ملگرو خدمت کوا یو کس پکیو عامر ابن فہیرہ رضی اللہ عنہ دام پدے شہداؤ کیو دا چھ کم دا قوم مشر دا عامر ابن طفیل دا چاچے سازشو کو دا صحابے شہیدان کل اگر دا چانتا پوسو کو الکو ادا لاش دا چا دے نغیو تویدا دا عامر ابن فہیرہ رضی وی ولی وی که دی ما کل ملکا وی ما پا دی خپل استر گو دی اولید چرا دلاشو چت شو اسمان تا ورسه ما اولید چه اسمان تا لاشو رسه او بیاد اسمان نا واپس دا دلاش را غیو دلتا پریوت دا ما پا دی خپل استر گو لید دا سوک تی وی دا عامر ابن فحیرہ دی عامر ابن فحیرہ دا حضرت ابو بکر صدیق غلامو او دا اگر کسو چی دا پیغمبر علیہ السلام و حضرت ابو بکر کل مدینی تا حجرت کو دے خدمت کردے پلا دا سلور و کسو چی کم قافلہ و یو نبی علیہ السلام یو حضرت ابو بکر او یو لار خودون کی عبداللہ ابن عراقیت یو وسردہ عامر ابن فہیرہ پا طول لار دا حجرت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا حضرت ابو بکر صدیق خدمت کردے ناغی دقا سلا و نخونه پاک ورکلا بلکہ جلال الدین سیوتی پا خصائص کبرا کے یو روایت نقل کرے دی ادا چی دا دا لاش بیاخ دے پا کچت کر او اسمان تے او خیجب دا دا لاش سیوتی سے بلی کلی دی او دا نورو چی سمر صحابے کرامو دا غی لاشونا پاتی و پزمکا دا دا لاش چتا چا پستر گو نلی تیا غلاش ایسا شو اس پتے نلگی دا لاش او کافر پخپل تصدیق کئی چی اگر مشر دا کافرانو چی میلا شولی چی اسمان تا بلکہ با بخاری کی عجیب روایت تے اگر کے دار آزی چی لاش ما اولی دا چی دا اسمان نموچت شو اسمان دا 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 لاش لان دی پاتے شو لاش اوچت لان دا کافر پخپل تصدیق کئی دا قوم نا مشر حضور پاک تا چی پتاو لگی دلا نسلوی خروع دی دا سار پا مانزک دی پس خیرے اکڑے دعای قنوت دا سی خیری ہے و پسی اکی خدایا وی دا خلق حلاک کی خدایا عصی قبیل دا ستا
او زما خلاف ورزی او کړه حکم خدای ته هلاک کې خدای فلان کې قوم هلاک کې فلان کې قوم هلاک کې دومره حضور پاک چته دردمن نو لکه پدی کې دردمن شو مسکینان فقیران او پدوک شهیدان شو بیره معونه د علاقه کې او پیری داغه پغار باندې دا غریبانان شهیدان شو نو دې تا غزو بیره معونه وای او سریت القرام ورتوی ذکر غریمانان قاریان و حافظان نو سلویخ وزی حضور پاک دا سار پا مانده که دا دوی امرکات پا آخر که دا رکو نو پس با خونو تنازله و خیره به مانده که کولی و صحابه و برسرامین دیچه کل خدای تا مقام مقشوگور دا شهید جیبا مقام قرآن شریف که اللہ وی چه کم سلی دا اللہ پلار که شهید شو دیتا بمرنوانه بل احیاء دا جندی دی ولیکن لا تشعرون تاسو پہ نپوئے گئے تاسو تا پتہ نہیں لگی چی اللہ تا کل ور مخامق شو نو رب او دی کی او بلکسو دا غنمو عامر دا عامر ابن فہیرہ دی چی کلا شہید کو دا چی ما دا تاو چی اسمان تا علاش پورتا شو دی چی کلا شہید کو نو دا یو کافر و جبار دا غنمو جبار ابن سلامہ اگر پا تورو نوی چه دیم کل پا تورو نو دم دا خلین او چغو استا فستو اللہ زمان دی قسم پا خلیوی چه کامیاب شما دم دا خلین دا چغو استا نو یو کافر و زحاک ابن سفیان اغوی چه لکا دی سنگوی چه فستو والله کامیاب شم سالی خود چه مرشی نو بیا خلق وی چه لکا دا سالی ناکام شو مر شو او دی کامیابی وی نو چه دا لاشی ولی چه لاشی وچت شو اغا زحاک ابن سفیان خود پاک مسلمان حضور پاک که دی کل جنت تلالل خود تا مر شو اللہ تا مخامخ شو رب العالمین ورد سوی ویوای سدل درکم سغوالی چی تاسو لدرکم دیورت سوائی وی اللہ منگ چی سغوالو رابکی وی آو وی خبیام دنیا تولے گا چی ستالار کی یوزل دغا سے شہادت بیا حاصل کو بیا مولے گا چی دغا سے شہادت بیا مو حاصل کو یوزلم بیا ولے گا اللہ وی نداخو دما فیصلہ لگا چی او زلد سالی مرشو بیا با دنیا تنزی وی خدا منگ یو پیغام خود زمون مرگرو تاو رساو اگن وی دابا رسو سو پیغام رساو الگواره وی زمون مرگرو تا صحابو تا حضور پاک تا دا پیغام رساو لقد لقینا ربنا فرضی عنا وارزانا چی مونگ دا خپل رف سر ملاقات اوکو اللہ مونگ نا خوشحال دے و مونگ دا اللہ نا خوشحال دے نو حضرت جبریل علیہ السلام دا دی دا خبر دا قرآن شریف دا آیات پا شکل کرا وڑا نبی علیہ السلام تے دا قرآن شریف آیات دا آیات او مخ کے بیا منسوخ شو منسوخ و تلاوت شو نو نبی علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام دا روڑو چی اغستا او یا کسان شیدان اغیوی چی لقد لقینا ربنا من دخبل رب سر ملاقات دو فرضی عنا اللہ من نرید خوشا لدے ورزینا عنہ من دخلے نرید خوشا لدے دا با قرآن کے صحابو لستد آیت پا شکل کے نو بعد آیتون منسوخی بیا اللہ تعالی رست منسوخ کر وی خالا دا خبر خودی زمون اومن اللہ اللہ وی خنو دا یو خبر تاسو سوالو کو دا دنیا دا تلو دا خود ما فیصله دا چی دنیا تی او سلی او زل مر شو نو دا دنیا تا واپس نلے گا حدیث پاک کی نبی علیہ السلام فرمائی وی شہید لچے اللہ پا جنت کی کمی مرتبی ور کی شہداؤ لگ دے بدا خودینا دا غواری چی اللہ ما دنیا تا او زل بیو لے گا چی شہید شم او چه شهید شم نو بیا می جم دیکھ او دنیا تا میو لگا چه او دل بیا شهید شم او چه بیا شهید شم نو بیا می او دل جم دیکھ اللہ چستا پلار کے او دل بیا شهید شم دا شهادت اگر مرتبی بدیوی دی دا غیر وجه مدال اللہ پا دربار کی دا سوالو نا کری اللہ و تاوی چه دا سوال کو نقبلی گی زکا چه او دل فیصلہ ما کری را جسا ریمور شو دنیا تا و بیا ندی خدا استاسو درخواست
دا دویم دل قبلوم دا استاسو خبره به د قران په شکل کې آیت په شکل کې لاله شي نبی عليه السلام له خوده دل خپل یو نعمت درکوم یو انعام دل درکوم چې دا انعام به ما چالم نی ورکړي دې شهدا وته وي الله هغه څه انعام دی وی ګورم ماته چې خلق څومره ګوري نو پرده کې ما ویني دا پردی نه بغیر ډیرک نیخ پنیغه ما سوک نشی لیدلی او نن تاسو ته ځان بغیر د پردی نه خیم نیخ پنیغه زما د دې مخ مبارک ملاقات وکي دا یو غټه واقعا په سلورمه هجره کې د حضور پاک د صحابه سره پیښ شو تاسو یقین وکړئ د شهادت د نبوت څومره لوی مرتبه پیغمبری او بیا د رسالت مرتبه د نبوت نه مچته او حضور پاک ته الله نبوت هم ورکړی رسالت هم ورکړی ډیره غټه مرتبه ده د رسالت نه پس د نبوت مرتبه ده نبوت نه پس د صدیقیت مرتبه ده صدیقیت نه پس د شهادت مرتبه ده څلورم نمبر لارج مرتبه ده او د حضور پاک دومره لوی رتبه ده چې یو الله نے مرتبہ لاندے را باقی دے ٹولو نہ خدا چتا مرتبہ اور کرے مخلوق کی دے ٹولو نہ لے مرتبہ دا لیکن تاسو یقین ہو کہ نبی علیہ السلام پخبل دا اللہ نہ شہادت غفتے دے او دا سی شہادت نہ دے گولے وی دا اللہ نہ دا غوالم چی کز شہید شم او بیا جم دے شم بیا ستالار کیو جنگے گم بیا شہید شم او بیا جم دے شم او بیا ستالار کیو جنگے گم او بیا شہید شم ہاں نو طالبان دلته سوال کوي چې حضور پاک له خوري له لوړه مرتبه خدای پاک ورکړی دا نو د دومره لوی مرتبه سره شهادت خوچت شي د خدای نبوت او رسالت نه خو لاندې درجه ده نو د شهادت سوال ولې کوي زمونږ علماء لیکي په بعض وخت کې یو شی مرتبه کې کمی خوان پکې وي لکه اوسړي د چرک پولا او پروت ته او سره کړي غوا هم وته پراته ده مثلا اعلی شی وته پروت ته خدای بیا هم چرک غواړي الکه یو چټنی چټنی څه چي دی خو یو ټماټر دی او پکې یو مرچکی ور لړاکا او ټکاوا دا پودینه مودینه پکې ور واچاوا یو دو درې تاسو نو چټنی ټوله دا یوې روپې نه جوړي دا دو روپو نه جوړيږي صرف بولاو سره کړي وته پرتی دی دی بیا مو الکه چټنی پکې نشتا نو چټنی په هغه چرک بولاو نه ډیر لاندې شي دی خو یو خوندې پکې چې سړی خامخه پډوډه کې غواړي د قرانګه د شهادت مرتبه د نبوت او رسالت نه ډیره لاندې ده بیا پیغمبر علی السلام وله تمنا او ارمان کوي خواندو ټیسټ پکې قران شریف کې الله وایي چې تاسو پام کوي په شهادت او د مړو ګمان او نه کې بل او محیا او جبدی یو ځای وایي ولکه لا تشعرون تاسو په نه پويږي فرحین بما عطا الله چې دوی له سوال کړي په هغه خوشاله بل ځای وایي عند ربهم يرزقون خدای روزی ورکړي دا غټه واقعا د بیرې معونه په سلورمه هجره په سفر کې شوې دی نه یو کس عمرو ابن امیه رضی الله عنه هغه چې کم جمع دی پاتې شو هغه یې په لار روان دي تور سره ده ډېر پریشان دی چه خدایا یو کم او یا مرگری میں مفتو که شیدار شو دا چامخ که یو کس بوینو که اتلا پی گئے و پرتپرو تی داغا پندر سے تیرے گی نو پلا را را روان دے و دا دی قوم یو دو کسا والا پا ما خیلا ورا گر الحمدللہ نو دا داغی بنو عامر دا دی ظالمانو دا قوم دو کسان پا ما خوا ورا گر اغه دو ته لا پته نه وا چې دې رقم نه نه روان دي اوس شي وي او دې ته دا او دغه بس اغه دو کسان سره سلام کلام او غزانه به غلې یو طرف ته کې نه سوچي اغه دوا ستړي او د شو کنه د ویرا شه د دې دو کسو قوم خو زما یو کم او یا مفتو کې شهیدان پر راشه یو دوخه پکې ملکه کړ تورې راواغ استو تسو دواله مردار پر کی دواله مردار کر راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک تعالی مخ کتلا ور کړی و چې دې راغه ټوله قصه و تا به سب داسې وشو خو بدل می پکې دی او دو نو واغشتا بلار راتلم د قوم یو دو کسانو امه ولا ملک
نبی علیہ السلام وہ انصاف تا گورا قبل سو کوئے بچے شدین دا بات تورا دے اکرا دو خودے پکی بے غامہ کر کر زمون کو اوتن کی تاثر نہ گورے خلق دیو پدے بل نوجری زد دا ظلم دے یو دی یو پدے بل وجنی دی پدے پلار وجنی دی پلار پدے دوی وجنی دی رو پدے رو وجنی لر لر یو بل پدے وجنی حضور پاک قبل سو کوئے بے بچے لیند بار دیر زبردست کار دیو کو نبی علیہ السلام میں نرا دے خونک لے لیکن دو چلے ملک لل دی خو پاگے کے شامل نو پا ظالمانو کے او دی سر زمان معاہدہ دا دی سر زمان لوز دے او کافران خود ما معاہدہ دا دا دی خونک لل گورا دوی اس بس کو نو صحابو تیوی چے دا دوی دیت بور کو گورا دا آغا ظالم قوم دو کسان دی خود پیغمبر علیہ السلام معاہدہ دا وسرا وی دی پاک ظلم کی شریک نو دی دیت پا ورکاو نو دا مدینه منوره یهودیانو بنو نزیر اغی سر دا پیغمبر علیہ السلام یو معاهده وا نو نبی علیہ السلام اغی بنو نزیر تا سوال جوابو کو که منگا دا دی دو کسانو دیت ورکاو سلو خان دا یو سل دا بل نو تاسو ما سر پده که امدادو که بنو نزیر و تا نبی علیہ السلام ری را خدا سیب راشا من سر یو نوره رو ری با مخری امون بدل ادیت کی حسم در کو نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان او سگن صحابہ کرام لعلن ہوا تک اسام شپگو کسام دبنو نزیر علاقی تھی حسین لعلن ندیر یو دیوال یو کوٹا و داغیر دیوال خواہ کے وطا سادر خور کو پسوری بسترہ مسترہ وطا ماتیونا حضور پاک امکینو صحابہ امکینو او دیر و سرستلی مشی پا خوشحالی او کلو کو مینے او کلل او ایسے بلکل منگ سر پدی دیت کی مدد کو او میانس کی میٹنگو کو دا کوٹے سر تے دا میچنے پل خیجو لیو او یو سری تے وی غلی غلی بکینے او دا پل با پا نبی علیہ السلام دا پاس را غور رہے بس انا با ختمش بور دا یہودیان در سازشان دی خو بیغم صحابو حضور پاک کین استل دیکھیں نبی علیہ السلام تا اللہ جبریل علیہ السلام رو نے ویسا خلاف سازش جوڑ دے سنگ جوڑ دے ویسا لی بارا پل خیجو لے دا میچنے او دربان دیرا غرزائیں ویسو کم وی پاس او نیک مدینی تزا چا تغک بکاو بس نبی علیہ السلام دا صحابو دا من نا پاس ہے دا صحابو تے اڑو غکو نکو او نیک روان شو مدینی منوری تا ہو کہ دا سازش دوی کاؤ ہم نو دیکھ یو یہودی سلام اگر دی مرگرو تا بے گوری دا سادش مکاوے میں ما تا پتر قسم پا خدای دا خدای رشدون پیغمبر نیشے و جلی خدای بے حفاظت کئی او خدای بے خبر کی ظالمانو در باندے مکاوے گوری معاہدم و سرکڑی دا سلحم و سرکڑی دا لکلم و سرکڑی دی میساق چی مونگ با یو بل تغگ نکو نو گوری سل اگا خپل و لوز مماتاوے اگیوی نای ربس خلاص بشو تے حضور پاک نے پاسے دو مدینے منوارے تلا نے ابوبکر خبر کا انہیں عمر خبر کا انہیں عثمان دا اللہ پا دیکھ کہ حکمت و غیر طالبان و خبر ادا در تنک صحابہ چی پوچھو چی نبی علیہ السلام خو پاسے اگی خدا کیالو چی تصبا او دسماتی یا بلسکار بھئی بلسکار بھئی اس براشی شرانگے نو صحابہ پریشان شو چی نبی علیہ السلام سشو نو دیمور پسرا پاسے دل گوری چی حضور پاک سشو او یہودیان خو پویشو چی دا خو معلومی گی دا چی دے پویشوے دے زمان پا دے سازش باندے نو چی صحابہ سنگ مدینے درال حضور پاک و مدینہ کیو ویسے تو خورا پاسے دے من خو دے پری خودو ویما تا جبریل اطلاع راکلا غی ظالمانو میں چنے پل برا خیجو لے ومیرا خوزا یہودیانو وطیوی تسیبتا ولی لارو وی خواہ ولی لارو وی برم چی دے میں چنے پل خیجو لے او سلیم ورتکی نولی تاسو خود معاہدی خلاف ورزی اکلا یوی دا خلاف ورزی اکلا دی یہودیانو او یوی بل یو خلاف ورزی اکلا نبی علیہ السلام دید دعوت ورکوی مسلمانان شے اغیوة سوی ویدا سو کدرے کسا علیمان من بشو درے کسا او یو بتش دو کسا تزان سرکا نو درے تاسو درے من بیو بل سر خبر تریو کو نو که من پا خبرو که کامیاب شو نو بیا بتاسو زمان مرگرتیا کوئے او کستاسو خبر ٹیکوئے نو من بطول قوم ستا مرگرتیا ہو حضور پاک ویدا خودی رخ خبر
یو بزشم دو صحابه وشی را سرا او در تاسو عالمان راوله خبری وکو که ما مطمئن کلنو ٹک تا مسلمانان شه که منه کلمه که گه دوی سازشو که دوی چاله تیرکڑه خنجرون دو مخیده او غیل ده زهرو بورکڑه او غدره و کسانو تیوی چه دا پا جامو که دان سرا پتکه او چې سنگ تاسو او دا نبی علیہ السلام از او دو مرگرو سره ځان لشه نو چلی رو باسی غزارو نو پیو که چه قصه خلاسش ده بل سازشو حضور پاک تا فورا خدای پاک حضرت جبریل علیہ السلام رو دی قرآن شریف که اللہ زی مداری ادشترا مدینه تا چه حضور پاک لان نو دان سره به یو سوکی دار دو گردو داج پا شریعت که منه ندی که سوک زان سره دا حفاظت تا پاره کس دو ساتی نو فورا اللہ قرآن شریف کہے یو سورہ دے پس آیات نازل کر چه نرا کدے دل نو ددوی چه دا کجور و کمبوٹی نبی علیہ السلام صحابو تو بازی باغون والا پریکے سالی پا بوٹو خپکی گی کیری شرا کز شی خودی بیا مرا کز نشو پینزل لسرو دے صحابو او نبی علیہ السلام د دوی د قلاګانونا محاصره کړې و بیا ډېر درخواستونه وکړل نبی علیہ السلام وایي ایمان راوړی اسم نشتا ظلم ما سره کړی دی د چاړو د وجلو او د میچن د پل د راغورځولو او په احد کې زمون خلاف د کافر مرسته دا ظلمونه هم کړي دي دا له تا سره محکوم کې ایمان راوړی او که مسلمانېږی نه ایمان نه راوړی بل اسم نشته جنګ به درسره کوم پرېږدم نه دی چلے ایر منتونہ اپرل نبی علیہ السلام تو خدم بیا بل چلو کے دا چی دل تم سمر کورون از مکی دی دا خالی کے دی دینا زیب الفاظ نجرت پریدم امن دل تم وی سیب زمان معلوم چی دی وی چی سمر اوڑے شے یو سے چی کم نشے اوڑے خرصوے بینا دل تم زی یو سے نو با دید پا خرو پا قچرو پا خانو پا سنو باندے او پا بوخ پل سامان بار کم دومره سامان یې خپل یوړو چې د کوټو کمې کلکې ورونو هغې وستلې ځان سره یوړل څوک خیبر ته لاړل او څوک شام ته لاړل او چې کم ځمکې او کم کورونه پاتې شو هغه د مسلمانانو غنیمت شو نو حضور پاک چې کله مدینې ته هجرت وکړ نو مهاجرینو سره خوسنو نو انصوارو خپل مالونه د مدینې خلکو سره نیم کړي خپل مالونه کور چې چا دوبو یو به مهاجر لور کړ زمکی چې چا څومره وي نیمه مهاجرین لور کړي تر دې ته پورې یو صحابي دی حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه یو انصاری سره نبی علیہ السلام د رورولی جوړه کړې و یو مهاجر یو انصاری به رونه کړل ویدا ستارو شو بس مهاجر سره سو غریب سره غساد ابن ربی رضی اللہ عنہ ہوئی گی اقبل مہاجر روتا وی تا خود اما رور شوئے کنا ویا وی لما مالم نیم ستاو نیم زما رازن عمال دسر تقسیم کم چو سمرا مال بلے نیم بستاو نیم زما بل او ادوا می خدی دی دوا نو وی راش یو پک خوخا کا نو چه کم پک ستا خوخای زبول طلاق ورکم نو چه عدت تیر شیطا تا بے پنکا کا او پکی سبدا سے قربانی نن داسه قربانی انصار کول دا نه چې ګنې ولې یو خدای تعالی قوم تعالی په نکاح در کوم بیا به خلکو چې دغه نه وخ وخا او یا به وی چې دا بوډه وا ځان ته خلاص او درې په نکاح ور کولا نه وی راشه چې دا ما په دو خدو کې د کم خوخې دي د ته پرېد مو ته په نکاح کوم ولې رور مې شوې ا پښتانه یو ستو کې ها بلې د موټي وباسي کې څنګه ده هغه وی داسې نه کوي اغم داس صحابی اغه بارک الله فی اهلک و مالک وستا په مال او اهل کې دی خدای تعالی برکت واچي ما ته بازار خایا ته تا تاجر سریب تجارت مزده دی بازار را ته خایا چې ځان لس ګټه وټه وکم نو انصار دا زبردست قربانی کړی و مهاجرین له خپل کورونه ور کړو خپل ځمکې ول سره نیمه کړی و نو چې د بنو نذیر يهودیانو کما علاقه نبی علیہ السلام ته په غنیمت کې پاتې شو نو حضور پاک انصار را جمع کړل وته وی ودا د بنو نذیر چې کم زمکی دی او کم کورونه دی دا خو غنیمت شو او تاسو څنګه خو خلا
کتا سوائے چینی مہاجر الور کم نمتا سولا ام چستا سو خو خین دا سے بہو کتا سوائے کہ مہاجرین سر استا سو خپل کم باغون و کورو ندی اب اتا سو تو واپس کی او دا بز انصار الور کم انصار سر جستا سو کم باغون ندی نا مہاجر سرا نو اب اتا سو تو واپس کی او دا بز مہاجر الور کم سنگا موحالا چی سنگ انصار تیو استا سو خو خی غصے کم دا انصار دو مشران سعد ابن عبادہ و سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہما اغیفا سیدن گورا دا حضور پاک قربانے تا گورا اگوی اغیتا گو اپا زمان خود یو مشورہ دا وی زمان خود یو مشورہ دا وی اغسا وی دا محلون چی سمر دی دا بنو نذیر دا یہودیانو دا زمان دیرونو لور کدی مہاجرو لزمان ندی پکار او مونگ چی کم کورونا او کم ازمکی دویل ورکنی دی ام تی واپس نالو ام تی نالو دا دوی دی او دام دویل ورکا نبیر سلام دا سے نکو دا سے با نکو که دویل دا غا مالونا ورکوم نو دی با تاسو تبیا ستاسو خپل کورونا ازمکی واپس کئی او که تاسو تی خپل ازمکی کورونا نالے نو بیا با پا دا ازمکو که تاسو لبنی مدر کو نو بیا حضور پاک دا سے اکرل چیزا اغی بنو نذیر اغزمکی اغی مہاجر اللہ ورکلے اغی تیوی جی تاسو سردان سوارو کم ازمکی و کورو ندی دا دی تو واپس کے دا دا بنو نذیر واقعا چی وا دا ہم پا دی سلورم حجرے کی شوی دا پا دی سلورم حجرے کی یو بلا واقعیم دا نبی علیہ السلام پیخ شوی دا پا ہوت کی چکلا ابو سفیان تو اخو دیر روی پا روب کے او پا دیر روی جوش کی روان شو کنا تو کہ چی او یا کسان صحابے کرام پا کی شیدان شو نو دی ابو سفیان نبی علیہ السلام لیو دمکی ورکلا ویدا سے بکو چی کال پس با بدر کے تاس امراضے بنگ امراضو یو جنگ با بیا کرو موعدنا بدرون زمونگا استاسو دا جنگ بدر مقام شو او کال نیتا شو او الالم ننوی کال پس با بیا رازے چه کال تیر شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل وعدے مطابق پا شعبان کے زان سر صحابے کرام واغشتل او بدر تلاف ویدے چیزو ابو سفیان مالا چیلنج را کرے ہمارے دمکی را کرے دے چیزو دے تا بدر صغرا ہوئے لال نبی علیہ السلام خوچ سنگھ لال بدر تا ابو سفیان تا چاہل وے کہ تا خو مسلمانا اولا دمکی ور کرے دا گب تے لگاو کر اشتیا دے وے وے والے وے مسلمان خوراغلی دی بدر تا دیو نوہ او یرے لانوہ دی سال اورم ہجرہ کی اوبلا واقع پہ غشوا یا اوبل جنگو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعض قبائلی خلق اور ریر مسلمان ان تے نقصان ضرر رسو نو پیغمبر علیہ السلام غزو ذات الرقا نبی علیہ السلام دا اغی خلقو دا دباو کولو دا پارا دا جنگ پا غرد نا چی جنگ و سرکو دا اگه خلق و رد دبو قول دا پارا زان سر اسا گن شمیر صحابه کرام واقش تل اولا چی پر ای قبائلی علاقو بانده بلگ اگردو او من بل اخبر قوت و طاقت دے کافر و تو خایو نو چی زمون دا مسلمانات دی پا منش دا حضور پاک پاکی یو دو عقب یو دو موجزه پیخشو پلا ربانده چی واپس کل راتلل بخاری شریف کی حدیث تے یو صحابی وی چی من با کم دے دمکولا من با داسی دے که دمکولا چی علتا با اونے وی چی سوری پکیوی او دا نبی علیہ السلام با دا حکمو چی تاسو با گوری دمک دلاری دا پاسا نکوی داسی دے که با دمکوی چی لار با کولاو ساتے ویو دا کیکر دا اونو یو شالا لقوا اگه که من دمو کلا نوی صحابه دا اونو لاندې خواره شو او پریوته ستړي ګرمي وه
او چې کوم غوره ونه ونه هغه مون پیغمبر علی السلام ته پرې خو دا دا زمون قانون چې کوم ونه به غوره او شور به زیات او به مون حضور پاک ته پرې خو دا ای مونږه مو دې شو به غما ځکه دغه وخت کې د جهاد نه واپس راوي دشمن شته نه او حضور پاک مو دې شو او مونږ خپل تورې دا اونو د احرامونو پورې وزن وکړي او نبی علیہ السلام مبارک و خپل تورا دا اونی او خرام پورا ویزان دکلا وی اوس چه زراوی شما غا صحابی وی او امی قتل نوی نبی علیہ السلام سره او سره و لار دی وی ما تا اشاره اکلا ادل تراشه وی منگوارلو منگوی خیر دی سه دا سره صوت دی وی زو دوما او ادا سره راغه او چه سنگ راغه نوی دا ما توره در آواغش تا او در تیکی نیره ویستا او در تور پاگا کشار و در آویخ شما وی چی راویخ شما اومی کتلا نو تور و سر کولاو پلاس که در در تیکی نبا او ایما تا وی چی ما نیریگی نا کافر ایما جی تا نوالی یریگی تا نیریگم کده خدا نیریگم و ایما تا وی چی صبح با دیران اخلاس سیرس نا کافر راته غورس نمو غورس څوک به دلان اخلاصي و ما وی چې الله به من اخلاص وی چې دا می وی می پر پیدو شو او را پیدو سره تور را واغ توتی کی واپس بند کړه وی تور ما را واغشتا او بیا می وته چې ما نه به سو خلاصي وایوس وی دا د مخامخ ولاړ دی گور آدم ده حضور پاک معجزہ وان سڑی را غلی پسازد چو طول صحابه پری خود لو نبی علیہ السلام در آگه او بیا دا سی سازد چو که پیغمبر علیہ السلام غزار که خواه غصر غلاس کسی نو لیکن اللہ ده حضور پاک مدد دو او دا غل آغا آواز پی دون رو پری وقتی طول واپس دن نکلا ویمان بده سو خلاسی اپر پیدون شو او بیا صحابه و تنبی علیہ السلام میزا ویزی مافکوم غگم و تنکو ما معاف کو دا غی اثر پا غا غورس دا پریوت چی اغا خود مسلمان دی ان پا دی سفر که یوزه که صحابو تا نبی علیہ السلامی دی مخامخ درکی با سوک سوکیو کی دکا من خوش پر دل تو سو دکیگو خود یریگم که لدی درین چه تا کافر پا من حملو نکی رانشی او یاد دی درین پا غشو را مانده غزارو نونه کی سوک بدا سی چی اغا بدا قداره که سوکیو کی دو صحابه وی سیب دا سوکیو بمندو نی خدلر شای دا قداره که مها مخ ادره که او دا دقینه طرف نزیه ریگم پا دا حملی دا ما سوکیو کرد نبی علیہ السلام صحابه تی او دشه او یو اعلانه اکم وی چی سمر مرگریه پر اعلان دے میدان کے یو کس بنو درے گیا تو سملے پزمک او دشے او جی سمرم ساروی دی نو ساروی یو کس ولال پرے ندے ساروی سملے وی ترے او خانو لے چلا کنڈے او تڑی او وی سمی لی بیانی شی پاسے دے وی سیب دا والی وی ماتا اللہ یو اطلاع راکلے او توفان رازی او ہوا او دا سی توفان برازی چکا کم سلے ولارو نو چتائی وی او که کم ساروی ولا رو با موچه تایی حالان که ده ما خام نه ده توفان و ده آوال و سو پتن نلگی ده اللہ و مغسی اکلا ده شپی توفان را ره صحابه خم لستو اس تکلیف و تاون رسی او صحابه خم ساروی تللیو و ساروی بیغم اپا قل ده املاسو اس تکلیف و تاون رسی او یو دو کسانو اغیل حکم خلاف فرضی اکلا اغیل ولار پاتشو چه ولارو نو اوی اغا هواو چت کلل او مخامخ دو غرون و دو غرون دو پاسه ورو غرون بلکه او روایت که رادی که اوخ ولال پاته شوه و نو اغا اوخم دی زل توفان او چت که و پغر دو پاسه ورو غرون اغا دو کسان چی پا در نبی علیه السلام و قرار کل اغای که اغا یو صحابی دی بل مرگری توی داسه که سب دوالا اویخیو خدا سیم که چه نیم شپا با زه سوکی اوکم تو دشا او بیا با تارا پاسو ما نو باقی نیم شپا با ته سوکی اوکی و زه بخوب اوکم وی دیر خد دا یو مرگریم دشو او چه دا بل چا سوکی کولا دوی راشا نفلو بانده او دریگا نو بس ما حامق با دری تا گوره
در امام تخکاری خلق بمکاری نفل بمکی سبا ولی علیم پا نفلو تلی و ز حضور پاک در پیشنگویه مطابق پا دی دربان دی دشمن را روان دی اس هم پا دقا سوچ دی و تیر انداز دشمن دی غشو وشتو والا چی منگ ورشو او پا مسلمانانو باندی با پا غشو غزارونو کن نو غشو چی دور دی او پا غزارونو که بلا صحابه بگی شیدن کی چی وی قتل چی دل تا خسلی سو کهتا والا ناغی پا غشو غزارو کن چی تس چی دا صحابیه پا دی خیطه ویشت دی خلا گیا دی پا منزه دی چی دا خیطه ویشتا دو پا منزه که اگه چیونی وقفه گرده اخپل منز کن اگر دا خیال لاغی جی سڑی خونه لگید که لگید دی خو پروکو بل غشی باندی ویش دی پا بلو لگید چیو لگید غشی زر و بیس اخوی غون رو اگر چیو قتل جی سڑی خوره پینا غشی مجول خطا لالده کشپا دا سپومه دا چی تس شو با بل غشی ویش دا او چی دیوی پا غشی ویش دا با دبا غشی ویش دا روخ که اخوا بی غور دا وری غشی اخکل تو نگران کرد غشی سا گندل استن خودا نا چی بار بی وزا غشی وزاری وی اگه چه پا وجود که ورنن او دینو اگه وزاری پا دی خیط وقت که اون خلی بیا نکی رسته او چه رو باسه یه نو بیا اگه سر وقت روزی وینی تی اس بیگی چه وینی تی بیگی نو اگه بل مرگره را پاسه دده پا دی وینو بانده لون شو را پاسه چه وی قتل دیش پا منزه ولار ده با دی منظر مختصر که سلامیو گرده اگه وطوی سه چل ده وی دی دارین سوگ دی اگه غالو پا ما بانده گزارون اوکلن او زخوی ویشتم نو این ایک بخت ما تا دی پاغا وخ ولی نوی پاغا تیم با دی را تبیلو وی یر موز می شروع کلیو پکی یو صورت می شروع کلیو دیر خوان دی را کلیو یو صورت می شروع کلیو دیر خوان دی را کلیو می یر دا صورت نیم گلی نپریدم راش دا بخلاص کم بیا قبل صحابی سر غشیو یو سو یو ویشتل دشمنو تخته که دا حضور پاک دا پیشنگویی نوان او دا صحابه پر دره نو درولی سمره تکلیف به صحابه تا رسیده او دا صحابه دا منصر او دا تلاوست سره سمره شوق او دا حضور پاک سمره تابیداری کلیده پا دی جهادون قسم دی گوری زمان دا ایمان او زمان دا اسلام و دین دا دا صحابه و برکت که دوی دا قربانه نمی ورکلی انصار و مهاجرین اوش با اسلام منتا نورا رسیده نه با دا قرآن منتا را رسیده او نه با دا خبور سوچا قیده منتا رسیده اونو با دا خشتا عمال و دا خبیر اخلاق منترا رسیده دیو قسم پا خدای دا حضور پاک و دا غد صحابه و برکت دیگون او دا سی پاسان امنا دا دمر چه اگوی محنتو نه کردی دی کوششو نه کردی دی جهادو نه کردی دی او شهادتو نه مندلی دی او بی سر بی سامان غریبانان پا وینو که لطبت دا رد اسلام و ردین دراز من بلک سوچو کو چه اگوی سکلی من سکاو آیا من دا اگوی نه خدای تا بیر نیز دیو نه آیا من دا اغوینا دیر نیاز بینیو؟ نه نه دا اغوینا زیاد نیاز بینیو او نه دا اغوینا زیاد خودی تا نزدیو اسی بیسه من دا جنب تک داران گرده گوره محنت دا دین دا پارا با منگ هم کهو منگ با کوشش کهو اس خود دین من تا پاتر دا کوشش یوازی دا مولا نده گوره خواه او نیوازی دا قاری سیب ده دین و اسلام دا طول و شریک ته قرآن در طول و شریک ده خدای در طول و شریک ده پیغمبر در طول و شریک ده دا یوازی مولا تا مپریده سنگی در مولا زیمه داری ده دا که دا دین در حضور پاک چا در پارا چه غیب مشقت برداشت کرده دا با امت در رسول وان دا ستاسم زیمه داری ده دا تاسبان دا محنت کرده فین چی مولا وی که زخپل بچی علم کم که دا دین محفوظ شید آغا پسینه که بلتی ورسی نو تم دا زیمه داری و گنا چه خپل بچی علم کم او خپل بچی قاری کم که دا دین دا داغی عالم او دا داغی حافظ او قاری پسینه که محفوظ پاتی شی او بلتی و رسه دا خوزه نبی علیه السلام خودی لدا سی نو کلی که دا یو با قاری و باقی دینی او دا یو دا علم که و باقی دینی او دا یو دا زوی دا علم جوڑی که و باقی دینی نا هر چاہتے قرآن خولیو هر چاہتے احادیث خودلیو هر چاہتے قید خودلیو هر چاہتے عمل خولیو هر چاہتے اخلاق خودلیو نو دا دین بلتا رسول دا دا هر مسلمان ذمہ داری ده علم زده کول ده هر مسلمان ذمہ داری ده قرآن زده کول ده هر مسلمان ذمہ داری ده او دین بل تخودل ده هر مسلمان ذمہ داری ده اللہ دے پدی ذمہ داری کی من کامیاب بھی رب العالمین جسم رب ریدان دیتا والا شفا ور اللہ داغ صحابه کرامو چکم قربانی ور کلی ده خدای داغی اجون ور تربر نصیب کی خدای من ده صحابه پر نقش قدم مانده روان ده خدای جسو پس پریشانو کی مبتلی اغول پا خوشحالو بانده بدا لیکی خدای من ده تنشنون نو ساته خدای ده مخلوق ده شر نمو ساته
پروردگارا کسوک تنگدستی مقروضانی خدای تی قرضون اخلاص کے رب العالمین چا دس مشکلات یا غول پا خوشالو بدل کے اللہ کسوک پر مجلس کی بیماران یا پا قرونو کے طول شفا ورد دمون در جمعی و مرگره ری ناغر وندار وفات شیو پرون اغیط دعاو کے چی اللہ تعالی مغفرت نصیب کی افتخار جیسے برونداروں اللہ دی مغفرت نصیب کی خدای پاک دے لوی سفر دا آخرت دا خوشحالو کی او کنور سو کو وفات شیو بھی ہم پر اسے زو کندی کے داغا مرزا سے دین گور وفات شیو اللہ دا غی مغفرت نصیب کی سمر مردگان وفات اللہ دے طول بخی رب العالمین رسوک جمدی دے منتر اسلام و دا ایمان دا ہدایت زندگی نصیب کے بچین دا لوفرو دا جن نو ساتے بچا اولاد نشتا خدای راری نصالح اولاد نصیب کے او سو پا رنزونو کے مبتلا دی خدای رنزون پا خیر و پا خوشحالی بدل کے آخر وقت بخلی دا کریمہ نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پچا قرضوی و دا پٹی نفس الخرص کی آن دا پٹی نفس الخرص کی نو کا قرض دار دے او کنوی آگے کے باوشر ورکی یو سڑی رسلویخ تو ذرو موٹر سیکل دے او دا پقر دے گران خرصی قرصو لیش پس نقد و ارزان و پقر دو گران دا پشریت کی جیز دی زوی دا اللہ نعمت تے لور دا خدای رحمت تے نو خلق پا دے والی خپا کی گی نو چی سوک پی خپا کی گی دا بوی تا وایا من خوایو چی کچال یحبول من یشاو ناسا چال خدای لون ورکی ویحبول من یشاو الزکور چال خدای ناری نور کی او یزوجهم ذکرانا وناسا چال دوالا ورکی الکان و جنکی ویجعل من یشاو قیما سوک شن کی نو پا لور خبگان نلی پکار دی زمانه که خو زمان خبل زوجی چی لور دزوی نلوی خنی آمد کی زوی چی دی نو دا دمر دعاگان پلار مورتا نکی لکه لور چی ودا سوان دعاگانی کی دا گوری ما تا پتر او زویب زوی دا پلار خوری و تا دعا نکی لور پردے خوری و مور و پلار تا دعا کی نو دیکھ ایس خفگان مکوی قسم دے بازی دا لونا دا شل و زامنو نا دا پلار دا پارا بہتری دا شل و زامنو نا یو لور والا بہتری دا خیرت پا بنیاد پانے او دنیا کیم خدمت کی نو با دیارو خفگان نری پکا دا خدا خدای دا طرف نیو داد دے صرف دومرہ دا چی خلق زامنو تا بدی خوش آلے گی چی یو نسب آغا دا زوی سر تعلق داری لگن سب باقی پاتیش نو دقا یو خبر دا پاکی او دا غا دی لور خدا بل کور تلالا شی زوی دا پا کور پاتیشی نو من پا گلا تا که وایو مومن تاسم دا وای دا اولاد دا پارا دعا کوه نو دا وای دا نارینا اولاد خو صالح و نیک غواره جی صالح و نیکی که دا مو پلار خدمت خور کی کنه